هغین لاندې دی مارشل ظلم بدنامو لیکي هغین لاندې دی مارشل ظلم بدنامو لیکي کما ته خط لیکي په سر کې دی سلامو لیکي چا ویل تنها تنها دی غم کې په کوټه ناست وی ما ویل کې دیشی چې سو ورځو کې کلامو لیکي زما تاریخ کپ نصاب کې دا پنجاب شامل شي کې دې شي ځان سره غلام ابن غلام ولیکي زما کردار دی پکې خیر دی د مجنون واچوي خو افسانه دی د خپل کلی په ماخام ولیکي او کار د ساقي دی چې بیا کوم یو پریدي کم ډکوي کار د ساقي دی چې بیا کوم یو پریدي کم ډکوي خپل خپل نمونه دی هر یو سړی په جام ولیکي د وخت کاتب د کړي د سر بیا نظام د دنیا د پښتني قسمت د ډېر په احترام ولیکي د ژوند کتاب مې اختتام ته جوړې ورسېدو زما د مرګ پر اختکم د چي انجام ولیکي او وای خو وای چې زستا يم خو یقین مې نشي وای خو وای چې زستا يم خو یقین مې نشي جبل ونده ده د منظر سره د استام ولیکي او یادې پسې امام علی شاه منظر سے په ډېر خولي انداز کې وای چې سلی قبر ته ناراضي توپان قبر کې نشتا او دا خده چې سغم د دې جهان قبر کې نشتا شهید با د وطن پکې بیا هم ګلاب ګلاب وی شهید با د وطن پکې بیا هم ګلاب ګلاب وی هر څوک وریز ناراضي باران قبر کې نشتا لندن کې په انګريز خولي راماتي دي چې راغلو پرون قصه کې د چې عجب خان قبر کې نشتا او غرور بده کولو په خپل حسن ګلندامي غرور بده کولو په خپل حسن ګلندامي چې مړش وي وس خو تاسو سره په ځوان قبر کې نشتا او راتلم په اديره د یو لحد نه आवाज راغلو راتلم په اديره د یو لحد نه आवाज راغلو منظر شونډې مپرېدا ماران قبر کې نشتا د محترم امام علی شاه منظر صاحب د خپل کلام په دې هیله ټول پښتنو ملګرو ته ډالۍ شي ستاسو بخوښ شي دغه لفظونه هر څومره هم ښکلي دي خو نن په پېښور کې موسم هم ډېر ښکلی دی د جمعې ورځ د یکم جولای ده موسم بلا ښکلی دی نن د رب مهرباني ده او الله دې وکړي چې بارانونه وشي زمونږ په پښتون وطن په ځنګلونو په ونو بوټو او دې ترسېدلي ولس ته د باران ډېر ضرورت دی ځکه چې یو څو ورځو نه په پېښور کې کومه ګرمي ونو ده انتهایي د برداشت نه وتې وه د موسم مهرباني د باران وري ستا د خولې مهرباني به کله وشي نو په هر ځای کې چې د خپل مور او پلار د خپل چاپېریچل د خپل ولس د خپلو ونو د خپلو بوټو د خپلو ځنګلونو خیال ساتئ او مونږ په خپلو دعاګانو کې ضرور یاد ساتئ. آباد او خان بریالي اوسئ.